حامدا ومصليا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. मुला मुसलमान करियम मुराद मुला रत आजान करे मुला मुसलमान करियम मुला रत आजान करे मुला में जनाजा उकड़ा मुला ज दफन करियम खुबिया को जख्तलाम चे मुला तमे कंजले करे खबर ये वक्त लगा और सिर्फ दुम राया से किरी चनन पजलक शजरेला खुशी महसूस कावम انتظامیه چې څومره نو د ترجیح ګلونه کې توبه په چپ کول باندې د مجلس په جوړول باندې د زړه د تعالی او ټول ته هر کلای ہے او د ټول ز شکریا ادا کوم او چې جوړا الفاظ ان شاء الله دا ولر لار چې تاسو کومه قبول کړئ زمون د کلی په گاوان کې داس خلق شته زمون د کلی په گاوان کې داس خلق شته لکا کارغا خوری نجاست خوازر چک شوروی دا اسلامی نظام یا هر ځای بختندنه کړي دا اسلامی نظام یا هر ځای بختندنه کړي خدا مجاهد په نما ګرځي چک ټوپک شوروی اے راهی باغی وزیرستانه په نظر شوی کڅو اے راهی باغی وزیرستان په نظر شوی کڅا چې خماران د زلمی خوري سرونه چک شوروي اے راهی باغی وزیرستان په نظر شوی کڅا اے راهی باغی وزیرستان په نظر شوی کڅا چې خماران د زلمی خوري سرونه چک شوروي بلا خونخواره چاپیر دي چې حلال نه نکړي بلا خونخواره چاپیر دي چې حلال نه نکړي څوک سړي زما عمر ته خنجر چک شوروي څوک سړي زما عمر ته خنجر چک شوروي د پښتون قام وینه د څومره قیمتي کړې خدایا د پښتون قام وینه د څومره قیمتي کړې خدایا په یوه کپړه پسې یې ډله خلک ګرځي مشکي چک شوروي زموږ د کلي دروازې لوښي کړکۍ ډډر یې واړه خلاص کړل زموږ د کلي دروازې لوښي کړکۍ ډډر یې واړه خلاص کړل مړیږي دا دا د ډاګر نسل روان دی کچکول چک شوروي مړیږي دا دا د ډاګر نسل روان دی کچکول چک شوروي د فرسودا نظام بدلون ته ملا تړلي ګرځي د فرسودا نظام بدلون ته ملا تړلي ګرځي څو نور سړي د ډنګ شمبرې ټول عمري بریتونه چک شوروي نه اهل خلق د ملنګانو قدر نه پیژني نه اهل خلق د ملنګانو قدر نه پیژني په دین مین خلق ولا چې ملنګ چک شوروي په دین مین خلق ولا چې ملنګ چک شوروي السلام علیکم په دا نظر زه هېواد کوچي ته دعوت ورکوم چې دا وشي خپل غزل سره شریک کړو هېواد خوشحاله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم غزل دا وایي چې د سر په بیه مې د دې وطن ساتنه وکړه د سر په بیه مې د دې وطن ساتنه وکړه نه چا وګره کړه او نه مې چا مننه وکړه نه به دا کام خرڅ کړم او نه به کوم دا خاوره خرڅه ټکي په ټکي مې په قرآن ورسره ژمنه وکړه د یو شعر دی پکې بخښنه غواړم وایي چې ږیرې اوږدې تورې پګړې سپین لباسونه پر تن ږیرې اوږدې تورې پګړې سپین لباسونه پر تن ریاکارانو زاهدانو په تسبیح د ځان ښودنه وکړه خود به مې نه راتلو یقین ستا په خولګۍ رهباره خود به مې نه راتلو یقین ستا په خولګۍ رهباره
هغه په ګوته کې د سرو زرو ګوتمۍ مې پرون بازار کې خرڅه کړه د مور مې درملنه وکړه مننه او ما هم رستونه کړه رمو ستا په اواز کوچیا ما هم رستونه کړه رمو ستا په اواز کوچیا تا کې ټپره ته د پورې سر دغنه وکړه دا څه ډېر د لنډه راغلی مې نظم ویې مننه وایي چې ډېر انقلابي غزلې خلک یې ویلې یو لومړي نظم درته وایم ستاسو په اجازه باندې دا ډېر محترم خلک ناست دي په موده پس یو پیغام راغلی په موده پس یو پیغام راغلی سلام هغه زمونږ کلیوال یې که نه په موده پس یو پیغام راغلی سلام هغه زمونږ کلیوال یې که نه هله زر زر ځواب راکړه په موده پس لاس ته موبایل راکړو ما پکې زر زر ستا نامه سرچ کړه اخر پیدا مې کړل ایسته پیغام مې درته ولیکلو ایسته پیغام مې درته ولیکلو سترګو کې اوښکې زړه مې ودرځېدو ایسته پیغام مې درته ولیکلو ما ویل پوښتنه یې د ژوند چې وکړم 3-4 کاله وشول زه چې واده شوم کله زه یې بندي ساتلم زه چې واده شوم کله زه یې بندي ساتلم هغې نه پس نه ستا پیغام او نه ستا خط راغلو او نه زما له لورې تا ته څه پیغام درکړو زه چې واده شوم کله زه یې بندي ساتلم زما ځکه پوښتنه مې ستا نه شو کړلی زه په خپل وس کې نه وم ځکه پوښتنه مې ستا نه شو کړلی زه په خپل وس کې نه وم زما پروا یې نه وه زه یې په اور ونیوم پلار مې احمق و په پیسو دوکه شو هسې د خپلو په کیسو دوکه شو پلار مې مننه زما پروا یې نه وه زه یې په اور ونیوم پلار مې احمق و په پیسو دوکه شو هسې د خپلو په کیسو دوکه شو ژر راته دا ووایه ژوندون دې څنګه روان دی لا مې تر اوسه یادوې کوچیه ما په غزلو کې ستایې کوچیه بس کا ما هېره کړه زما کوچیه د خپلولو هېڅ امکان نشته د بیا لیدلو هېڅ امکان نشته لالیه سوال کوم درته ځان ته سکون جوړ کړه ښکلی ژوندون جوړ کړه لالیه سوال کوم درته ځان ته سکون جوړ کړه ښکلی ژوندون جوړ کړه وایي ځواب راکړه ځواب مې دا وورته مدن صاحب وایي ځواب راکړه ځواب مې دا وورته زړه دې پر هر زړه مې پر هر دی حسن دې ډېر دی لاس دې بر دی ژوندون د ژمي مازدیګر دی توان د دواړو برابر دی ما ته به لرې تاسو به لرې یم ډېره مننه دا هېواد کوچای ډېر خوند یې وکړ ملګري مهرباني وکړي بار بار اورېدل لږ خوند او ډېر ښکلي شاعران موستي ټیم نه وختېږي مهرباني وکړي چې یو یو غزل میش خو پلاپېږي میش زړه نه داسې یایي چې یاره پیرا کې کابینه پورته ویللی بیا هم نه پیدا کېږي د یار په زلفو کې مې شپه وبېږه د چا شعر دی د یار په زلفو کې مې شپه وبېږه نوره کیسه به درته بیا کومه په دغه شعر باندې زه احمدشاه افکار صاحب ته بلنه ورکوم چې دا وشي غزل ورسره شریک کړو احمدشاه افکار صاحب څپړې ورته ووایي یعنی چې د مکمات د مرو په هجر شه کوئی شویه عشق هجر شه کوئی شویه عشق حسیت نلاری کا روبر ټول بازور پر متصادم خیالات انکار بلد یود جهنم متصادم خیالات انکار بلد یود جهنم حال کے تصار لیدشی زگر زویور پر متصادم خیالات انکار بلد یود جهنم خالق تصار لیدشی زگر زویور پا ایجه زیولان نظم در تیایا یہی چه دیتا سپید ارتعاش موسیقی بوروا ادکرا میں تھا جھوٹا چگا شویے اللہو تو خرسنی ترنم یائی عبادات کوی معبود تا چگا شویے دلال ٹمپرو ایشور تزیریا دے سہرے لائے خدائی راہم بائیری پپانا ربائی خوش اسم عظم دائی پھول کائنات کی مجزوب کرائی دائی گاڑیجی دلال ٹمپرو ایشور تزیریا دے سہرے لائے خدائی راہم بائیری پپاراج ربائی خوش اسم عظم دائی کائنات یا مجزوب کرائی دائی گاڑی جی
خدای په خپل تخلیق غرور کوي او یایي فرشتې ته چې خدایي مې کړه ثابته چې تخلیق مې د خپل رحم نه عادي کړه په اتم کښې و هستي مې کړه ثابته په اتم کښې و هستي مې کړه ثابته ډېره مننه دا ویژه ملګری کپکار صاحب دغه نه بعد جاوید شاه دلشاد صاحب ته بلنه درکوه چې دا یې وشي غزل ورسره ووایي جاوید شاه دلشاد صاحب څپړه درته وورکوئ ملګري ته وشي دا درته وروسته مهرباني وکړئ الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن ورځ روغې کړې درانې ورمانې مشرونه او شاعرونه ګڼې ته زه د زړه د تعالی خپل سلامونه او درنې کرامات پېښ کوم او بل درې ماسي د دې ټولنې ملګري ته د جرجي ګلونه کې تو په خپله مسیدوره لهجه کښې لیکلې باندې مبارکباد پېښ کوم بله خبره مې دا کوله چې زه یو شاعر خو نه یم خو د ادب مینهوال ضرور یو شعر سره مې مینه ده او شاعرون مې ملګري دي او کله کله زه هم د خپل ملګري په پیسې کاوه شعرونه لیکم په دا موقع زه خپل یو عزیز غوندې نظم پېښ کړم چې د 2000 د اګست په 8مه نېټه هغه وخت چې د خپلې ژبې ادبي ټولنې ملګري یې د ارواښاد سیلاب مسعود په یوټ کښې یوه مشاعره جوړه کړې وه چې په هغه کښې د سیمې او د لرې لرې نه شاعرونه ګډون کړی وم هر شاعر پکښې خپل نظمونه او غزلې پېښ کړل نو د میش د وطن د میش د سیمې د حالات او د واقعیت په تناظر سره خپل په درد لړلې غزلې او نظمونه وویل نو په مشاعره نه بعد د مو خیالات او احساسات د مو د کلام په ژبه څه دغسې شان دي هغه خاطر اپریدې هغه بغیرم ربابي څه شول چې یوه به غزلې ویلې او بل به سازونه سزول هغه حمزه بابا هغه د خټکو خوشحال هغه د غزلو بابا هغه د سندرو لیکوال هغه د مېمندو شاعر هغه رحمان بابا هغه حمید مشوال هغه علي خان بابا هغه د غیرت چغه هغه د راجمن بابا هغه بازنامه هغه د خوشحال بابا د فلسفو ډکې هغه د غني سندرې په پوهېدو چې لیکلي دي جهاني سندرې د ساحل شعرونه سر رواني شعرونه چې په عنوان د هر یوه کتاب لیکي شعرونه هغه د زړه شونډو خبرې هغه د اننګو یادول هغه د کوټۍ سندرې هغه د منګو یادول نن مې څوک نه یادوي د تورو زلفو ماران د باڼو غشي او سترګې لنډې د جانان د سور په ځوان کیسې او د توربل خبرې نن مې څوک نه یادوي د بلو ګلو بلبل سندرې څوک اټل نه یادوي چارګل نه یادوي څوک په باڼو غشو جاګو ګل نه یادوي دا مضمونونه بدل شول نصاب بدل شو کتابونه بدل شول حساب بدل شو د زیرې بم په ځای هر شاعر بم یادوي د خوشحالۍ زیرې به نه اورې هر شاعر غم یادوي زمون بدلې شولې ټولې په ویر بدلې غمازان ځکه کوي نن په موږ بلې بلې هر شاعر مې لیکل په مینه کوي هر شاعر مې خبرې سپینې سپینې کوي حالات بدل دي سوچونه بدلول غواړي په دې لاره اتلو ته چالونه بدلول غواړي د مثال خوندونه هغه د هجر کړاوونه څوک نه یادوي د جانان شنه خالونه وفا او جفا نه یادوي ویرو ژړا یادوي خاموش مازدیګري لاړل شور و غوغا یادوي هېڅوک نه پوهېږي نور به څه کېږي دنیا به ولاړه وي که اړول کېږي د اختر سندرې د سپرلي سندرې د ګوبر سندرې د مازدیګري سندرې څوک نه یادوي
سرودونه د شپون شپېلۍ سندرې او د شپونکي سرودونه خو نه ژوند دې غزل غزل یې جوړاوه مونږه منزل په مزل چې وینو مزل لنډاوه مونږه د ژوند سندرې وایو د سپرلي سندرې وایو د جانان سندرې وایو د مازدیګري سندرې وایو ګودر ګودر یادوو په لمبو لمبو پټو کښې ډلې ډلې ځوانان چې ګرځي په شنو شنو پټو کښې هغه خاموش مازدیګري هغه د شنو ونو لاندې هغه سړې ستوري هغه په شنو شګو باندې هغه ګرمې غرمې هغه د جانان کوڅې هغه نازه داګانې هغه د زړه کیسې بیا بیا یې وایو په خندا خندا یې وایو د جانان سندرې خامخا یې وایو شاعر ورو لږ غور وکړئ په دې لږ کښې لږ تصور وکړئ نورې مړې کوي د دردغم سندرې د ویرو ژړا او د ماتم سندرې نور د خپل قلم په ژبو سرې لمبو مه وباسئ نور د زړه